مفتی محمود رحیم الله هغه واقعه ما بار بار بیان کړې ده. مفتی صاحب رحیم الله فرمایي د اسمبلۍ اجلاس شروع دی خیر نه د رقت دینیت دپاره قانون چې جوړېږي مسلسل خبره شروع ده بحث شروع ده مباحثه شروع ده. مفتی صاحب رحیم الله فرمایي ویل څو ګنټې مسلسل اجلاس وشول وقفه وشوله ویل زه خپله کرسۍ کې ناست یم ستړی یم په بدن مې هغه د نیم خوبۍ کیفیات راغلله د خوب غونته کې حالت راباندې راغی. ویل ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی په خوب کې راځي ما ته وی مفتی محمود زر پاسیږه قادیانیان زما د سر نه زما د عزت صادر لري کول غواړي مفتی محمود زر پاسیږه زما د عزت صادر ما ته را په سر کا. مفتی صاحب رحم الله فرمایي کله چې بیدار شوم ویل په بدن مې ریرې غونته کې کیفیاتو ویل کله چې اسمبلۍ اجلاس شروع شو قادیانی کتاب مې را واغستو ما خلکو ته ویل تاسو قادیانی نبی منئ ویل ما ته هغه ارکان وی چې مونږ یې نبی نه منو ویل ما ورته دی خو په خپل کتاب کې لیکي څوک چې مان نبی نه منی اگر کنجرو ښځو اولاد دی اگر زیناکارو ښځو اولاد دی دی ویل اسمبلۍ اجلاس مې تر هغه وخته پورې ختمېدو ته پرې نه ښودو تر څو چې مې دغه ملعون او د ده ذریت دا این نه کافر اقلیت نه منظور کړی. مفتی محمود رحم الله بار راځي مولانا سید یوسف بن نوری رحم الله زرګونو علما ورسره دي طلبا ورسره دي مسلمانان ورسره دي رب ته سر به سجده دی ربا ننبر پاکستان د اسمبلۍ نه دغه کافر اقلیت منظوریږي یا بر عزیز زمون جنازی اوچتیږي ربا بل صورت کور ته رتلو نشتره. مفتی محمود رحم الله راضی ورته حضرت سر اوچت کئ د رسول الله د ناموس هغه جنگ مونږ وګټو قادیانی ملون وبیلو بے بس جواب ورکو رس ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ تا محترمو سمن نوجوانان ناسی سمن ملگری ناسی پزان بدل لازم کو در روان زیارت پخپل خو بلازمی سو در روان زیارت پوری بکم از کم د سلسل کسانو سره دا خبر کو تیارو به دزان سر بیل تبوزو انشاء الله سلسل کسان به تیارو ځان سره انشاء الله مون مم د دیزی نه بزمون غری لزیره دی مدرسې د خوانه انشاء الله او زمون در پور صبح نوجوانان چې سمره مون سره تعلق ساتي د ټول نوجوانان به انشاء الله په سرګونو باندې راځي د دې ځینې به خپه پوره من طریقې سره اغلتي ورزو د سیاست خبره نه ده بیا ووی به د مذهب خبره ده زمون د زمونږ د دین خبره ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس خبره ده. ما کتلی وو مردان کې هغه د غازیانو خبره چې راغله د ریلی وه د کې یو کس راغی د دې نیشنل پارټۍ سره تعلق و ویل ما تر خپل جماعت نه شوکاز نوټس هم میلاو شوی دی زه دې ریلیانو ته راځم هغه سیزې گزار کول دی سر پلټو ماټو سر وروسته ګورو لول د رسول الله صلی الله علیه وسلم ناموس ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم عزت ته او به ویلا کده مال ضرورتی کړه جان ضرورتی جانم حاضر دی کړه مال ضرورتی ک نور مې هیڅ وسنه کی یا سټیج باندې اعلان کو زه موجودم ویل خپل کور خرڅول او خپل ځان خرڅول ته تیار یم خو ان شاء الله د ناموس رسالت دغه جنگ مخ وړاندې بوزو. نو هر ملګری څومره چې ناستی سلسل کسانو سره به هر سړی خبره کو چې چا سره ملاویږو چا سره خبره کو اوله خبره به زم سلام کلام وسو ورته بیا په ګپ لګو خو 25 جولای خو درته یاد ده کنه دی که تاته ژمنه مولیان دی بس د خپل سیاست د ورته سیاست خبره نه دلته رسول الله د ناموس خبره ده د توهین رسالت په حوالے سره دی دا د ناموس رسالت په حوالے سره دی نورې خبرې خو ضمنی دي کمل کې مهنګایی ده که په ملک هر څه دی د بجلی نظام هم تباه و برباد دی نیمه ګنټه بجلی راځي 3 ګنټې ځي دلته مهنګایی انتها ته رسېدلې ده خو چلو دغه ټول ورڅ به برداشت کړو څه خبره نه ده خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس په هغې باندې حملې نه شو برداشت کولی په هغې باندې چا غلط الزامونه نه شو برداشت کولی د هغې خلاف کم خلک چې هغه غلط عزائم او غلط هغه ذهنیت لري هغه نشو برداشت کولی ان شاء الله په هر قیمت به د رسول الله د ناموس تحفظ کو په هر قیمت به د پاکستان د خاورې حفاظت کو په هر قیمت به دغه عین تحفظ کو ان شاء الله العزیز زمونږ د عمر په وس کې ده او د عمر به کو ان شاء الله ټول به حاضری ګور روان زیارت تر مازیګر نه پس غمار شروع کیږي باقی به مونږ ټول مسلمانان خالص صرف او صرف په دین باندې شرکت کو چې دا زمونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس مسله ده کو به ان شاء الله سلسل کسانو سره به تاسو کې ناس کسانو کې سو سو کسانو سره به څوک څوک خبره کوي دا به کو دا سو سو کسان به رضان سره حاضر او دلته به راولو ان شاء الله ٹھیک ده زمونږ پورې صبح کې څومره ملګری دي هغه ټول ملګری به زمونږ دلته حاضرې کې نوجوانان ان شاء الله لذ ذین په شریکه باندې ځو الله رب العالمین دې عمل کولو توفیق راکړي.